اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ز تاج محمد ایس ڈی پی او 400 تروسا پوری تعینات ما زما 14/9/2019 باندې ایز ایس ڈی پی او 400 اڈر شیو او نن الحمدللہ په کامیابی سره چنن 13/2/2020 ته نو زما ترانسفر ڈسٹرکٹ سوابی ته شو په دې دوران کې چې کوم دې نو موږ ته مختلف کیسونه رااله او مختلف نغراله خو الحمدلله موږ په هغه کې چې کوم دې الله پاک کامیابی سره په موږ باندې هغه مرحله تر سره کې زه خصوصا د 400 د غیور عوامو د تاجر برادرې صحافي برادرې او د 400 د بهادر پولیس ډیر زیات مشکورې ما چې دای ما سره چې کوم دین په هر ډګر باندې په هر مسله کې لکه د خپل رونو غونډه کې امداد وکړو او مونږ چرېم چې کوم دین ناکامه سره مخامخ نګو زه چې هر ځای کې ان شاء الله زبر د 400 عوام ته او د 400 خلکو ته خصوصا دعا کوم چې الله پاک دې دومره قدر او عزت وکړي لکه څومره چې زما قدر او عزت وکړو مال ډیر زیات قدر راکو الله پاک دې ډیر زیات قدر وکړي او دای ته دا ریکوست کوم چې ما په خپل دواګانو کې یاد ساتي ک زمانہ په خپل فرایز په ادایګي کې څه کمې به شیر اغلی یا د دې خلکو څه خبره پوره کولو کې معنی کمې به شیر اغلی انسان ما نو به حیثیت انسان به دا مان راغلی وي او ما ته چې کم نه دی د خپل یو کشر په حیثیت باندې بخنه کوي ډیر ډیر مننه الله مو خوشاله او آباد ساته او الحمدلله زه په دې خوشاله ما چې ما پسې کم ملګری راځي نو هغه ته ما ان شاء الله داسې یو کیس هم پرې نه خو چې هغه انټریس وي یا هغه کې څه مسله وي ان شاء الله زه هغه ته هرکلی ویم او ستاسو د ټولو څوک چې ما ګوري ډیر ډیر مننه الله مو خوشاله او آباد لره.